Assalamu alaikum grand dostano midan si tor baro jo restay margaro panen video ke bazata so wa ma se daga de afghanistan la khwana kho yani de afghanistan cricket board la khwana kho mirwais ashraf se kum da de afghanistan selector ta kala da o daga se khabaram ra rawan da se daga narwal jam cup squad se kum da padaga ke badlunam atman ra de da ko us lob gadi shal di daga 15 tarakh ka taki yani 15 lob gadi kho ba bikhi de no basi او هغه پنځه لوبغاړي کوم چې وباسي دی نه دغه کې درې دانې بیا ریزرو لوبغاړو کې دوی اچولی سي. نو دغلته به میرویس اشرف لپاره اوس ډېر غټ چیلنج ده، ځکه دغه میرویس سره مزاري سي کوم د عبدالله مزاري او یو بل ده هغه د افغانستان کې په کابل کې د سپلای دوکان لري، هغه هم دوی راوستلی سلیکټر کړی ده. پخوا وخت کې نو نس کلن کې د افغانستان لپاره یو وخت کې لوبه ترسره کړې وله، نور ملکزی په نوم باندې داسې نوم یې ده. نو هغه هم سلیکټر شوی او مزاري هم سلیکټر شوی، دې نه علاوه یو بل رشید زدران نومېږي، هغه زه هم نه پېژنم. خو دغه نورو نه خو تمه نشته ده لکه مزاري نه. مزاري تاسو خپله وګورئ، هغه سلیکټر ده بس لوبغاړي وپېژني، یا ملک زینه سي هلته سپلای دوکان ده دوباره هلته به سلیکټر شوی ده، یا دا نور خو میرویس اشرف به زه تاسو ته وایم چې دا لوبغاړي هم پېژني، دته معلومې چې کوم لوبغاړی ښه ده کوم لوبغاړی ښه نه ده. او ټوله ښه خبر دا ده چې دا د ځوانانو طرفداره ده، دی پوهېږي چې ځوانانو کې ټیلنټ شته ده، باید ځوانان زیات نه زیات افغانستان ملي ټیم کې لوبه ترسره کړي. خو دغلته اوس خبره ډېره زیاته مافیا ده، یعنی افغانستان کرکټ کې مافیا ده. خو میرویس اشرف که چیرته دوی کار ته پرېږدي که نه، دغه ټیم تاسو وګورئ بیا میرویس اشرف ورته څنګه لوبغاړي ټاکي. میرویس اشرف به زه تاسو ته وایم بس یو ډېر ښه با اخلاقه انسان هم ده، د افغانستان ملي ټیم کې هم یو وخت کې لوبه ترسره کړې وله. همدغسې میرویس اشرف دې ما په نظر باندې د درې کاله نور هم کولی شو د افغانستان لپاره لوبه ترسره کړي. خو هلته تاسو وګورئ سفارش او همدغه واسطه بازۍ باندې میرویس اشرف درې کاله کرکټ هم ضایع کړی ده. خو دغلته که موږ راستو دغه لوبغاړو کې خو به دوی بدلون حتماً راولي. خو زه همدغه غواړم چې دغه میرویس اشرف یا دغه د افغانستان کرکټ بورډ ته په کار داسې ورلډ کپ ته یو ښه لوبډله سلیکټ کړي، ځکه تاسو راسئ دلته هندوستان هم کېدای شي تبدیلیانې راولي او پاکستان هم تبدیلیانې راولي. پاکستان بعضې یو دوه درې دي سفارشي لوبغاړي، یو موین خان زوی ده که تاسو پېژنئ، اعظم خان ده، او خوشدل شاه، هغه هم دواړه ښه نه دي ځلېدلي. دا داخلي د دوی یو ټورنامنټ ده، دغه کې ښه نه دي ځلېدلي. هغوی به هم کېدای شي دوه یا درې تبدیلیانې راولي، چې امکان لري شعیب ملک او همدغسې سرفراز احمد پاکستان ملي ټیم ته دوی راولي، وهاب ریاض هم امکان لري سے پاکستان ٹیم تراسی. خدا ہو پاکستان تھا یعنی مطلب میں دغا دسی دغا ٹوٹے منا گورا لوگ گاڑی بدلی دی منگا لو ٹیم کے نن سبا کا منگا راسو شاپور زدران دولت زدران دغین علاوہ گلبودین نائب او دین علاوہ دغا یوبل عثمان غنی کنا غم اضافہ دا او شاهدی دا ټول په سفارش باندې راغلی دي. نو میرویس اشرف ته پکار ده چې دغه ټول لوبغاړي وباسي او د ده په ځای باندې ځوان لوبغاړي راولي. دغلته حامد حسن هم ده او شهزاد هم ده. شهزاد خو نیپال کې یو لوبه وکړه، هلته دومره ښه ونه ځلېده، ګوره چې دا راتلونکي لوبه کې شهزاد څنګه پرفارمنس ورکړي. خو دغلته خبره ده چې دولت زدره، شاپور زدره، ګلبدین نایب، حشمت الله شهیدی دغه خو باید حتما ټیم نه وباسي دي ما په نظر. افسر زاده او فرید ملکه خو باید بیخي نږدې هم ټیم ته پرېنه دي، او که چېرته ورلډ کپ کې لوبه ترسره کړي او خیر ریزرو کې دي، هغوی ته به چانس هم نه برابرېږي. اصل کې خبره دلته ما تاسو ته مخکې نه ویلې دي چې ورلډ کپ ده بس $50,000 دي، $50,000 ټول ورلډ کپ کې دغه لوبغاړي ترلاسه کولی شي. نو د دې لپاره ټولو همدغسې سره جوړ دي. بس تاسو وګورئ شاپور زدران دولت زدران دا ګوره که مخامخ سي ته موږ لوبې نشته دلته، افغانستان لوبې نشته دي، که دا چېرته لوبې ولې تاسو ته به خپل اندازه لګېدلې وله. ورلډ کپ کې غټ غټ ټیمونه دي، دا نه ده دا نه زمبابوې دا نه آیرلینډ داسې دلته تاسو ښه وځلېږئ. دا ورلډ کپ ده دلته به ته هندوستان سره لوبېږي، پاکستان سره لوبېږي، نیوزیلینډ سره لوبېږي، بنګلادیش سره لوبېږي. بنګلادیش ټیم خو تاسو وګورئ بنګال کې څومره، نیوزیلینډ ته هم شکست ورکړه، آسټرېلیا ته هم شکست ورکړه. نو میرویس ته پکار ده چې سوچ او فکر سره د افغانستان سکواډ سلیکټ کړي، او ورلډ کپ لپاره او د افغانستان د ګټې لپاره باید دوی سوچ وکړي، نه شخصي جبونو ډکولو لپاره. لکه تاسو نن سبا وګورئ ټیم کې ټول په زور باندې راغلي دي د پیسو لپاره. خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ.